تاس دا خپت را ما خو چې د قصه می سند کړي خدا قصه دا سده چې دا د خاندان نو زما په واس پس مخه موړې زګه چې आवाज زما خپل سره بیکار دا د ټوکو ټکارو د پاره سیټ ته نور د قصه می سو نیمه او نه می چرتا قصه کړي دا خو په دې قصه کې په وینا کې زمانه سره غلطي شي نو دا غي معافي غواړم د دې لیکون کې شاعر دې تورې اسرار محمد د تاج محمد شاعر زوی او دا سړی یو عجیب غوتې واقعیا د کوم وره د سر تر پای نو خاندان به کول می ونی سه لکه اوس چې مونږ نیولې دي دادی اوس کې صدر تکو ما د بټنو زنګو ما د فکر پټاټه اچ بټه د غنم ګل شل تیارا خیر آباد حجی خبر کړم دوارا نم گل شل تیارا وا خیر آباد حج خبر کرم دوارا رالی گلی اچ مال و چٹے نو اس کے صدر تک و ما دبٹے کڑی پہ کلی تیاری پاسو کے دے لگیا بہو دزمکی پچار سکی دبلا سخیو دیو پا موٹے نو اس کے صدر تک و ما دبٹے کنا خپاستا میں در وستا گورا جانانا پرمبوئے پکی ما تکڑی گیٹے نو اس کے صدر تکا وما دبٹے بیائی جوڑی کڑی دا پاس پی پی کالے او بخوری بیئے رو رو ور کولے پٹی سمشی دا کودالی پسٹے نو اس کے صدر تکا وما دبٹے بیا غیلے نیولی دیار مارو پا اتنی میرو پیر واس کی ددکارو دبکار ور تا خودلو پا کونٹے اس کے صادر تکا و مدا بٹے دا تجربا پٹی کرو برابر لٹی موٹی اکڑے مات پاونر خرس خوراک پا پخیدلو دا پاٹے نو اس کے صادر تک و مدا بٹے ار عورت بسلور کا سا دیار مارو دا پگڑا پورے دا غرنگی کارو غنم گل کر بباندی و کٹوے نو اس کے صدر تک و مدا بٹے او دا پینز میاشتی ام دک وقت گل غصے نیشی او دا پینز میاشتی او کار دا بوز غلینو میاش پیرا لاقو بد دا پسرلی حساب رستو دی دا چیو دا روٹے نو اس کے صدر تا کو ما دا بٹے اس بکر دا تا ماکو در تا بیان کن دا تورو اسرار محمد دا غا بیان کن اور ایدون کی با مالشی پا لیٹے نو اس کے صدر تا کو ما دا بٹے ہے غرز دا دی چی ماتی رشو پا گنشو بزغلی اون پا پکو کے راسر گنشو تیرا شپا گن شو او بزغلی اون پپا کو کے راسر گن شو نو غنم گل بیارا طلب کرن آت کسا ہے او کر شورو اید تما کو کرو لو دٹا سا ہے او چچے تر پا پی لسم ووڑے دنا ہے یو ٹیک ڈرنو میں چینجے بیا دے دنا ہے او دیت او تما کو اکلل
او چې ستر په پیل سم وړ دنای یا تما کوبا پرور را غسه دنای نو یو ټیکټر نو می چینج یو دې پټیکه یا تما کو یو کل غس غس پکو ناټیکه او دا چینجی بدلو پم زکا کې پټ پټو یا ګرځه د بال د پټی په هر یو ګټو نو غنم ګل شلو روان هغه صحت او شتا خپل په محکما د زراعت نو د بیا ډی ډی ټی سالو رو لبو تلکه او یا ټول پټی ته خور کړه په اٹکل کې او بیا چې تر په خط په دو زما رورا او د چینجی نا چې صفات وو ګورا نو د پزې په کیس بوټی راخ کا رشو او مزدورانه بیا په ګوټ پس پرشو او وا تو کس سړو بهر اورځه او ګوټ کولو قصا ورا نه بخوځه نو غنم ګل ولا بیا قرض راو نه خورا او دغه خورا د ود خېلا وته ورا نو سلوش پګوره راولا پکی سوپر او غنم ګلوی کار کو پته دے تکو پر نو بیا هر یو بوټ لے ور کړل چونډه هے مزدورانو وې خوګیږي می پنده ورکړل چونډه او مزدورانو وخوږي گی می پنده او پدې وځو کې په بل قسمه پتو او چې نازل شو غنم ګل شو په زخمت یا پشین ګل کې پی لګیا شو پښوګه او چې سخلې وې ستورې صبرګه نو غنم ګل ولا ذرول دوايي او ویلې او می شو پټی کې تبایي او غرض داد چې مش نو غرض داد چې شو لمیاشت ایسا کې یا پښوګه بتختې تکے تکے او دغه وخت په تماکو کې غړ کې شو او غړ کې کې وردن نه ماشه کې شو نو غنم ګل په منډ بیا شول ربانو او ورله رولولو ایډرنګ رای مکرانو او در نو دا وای په اوبو کې ګډ ولا او مزدورانو هر پان ببیندلا او لکه سوک چې دا وای دې په پر خر او داسې لاس په براخ کلو په نر نو مزدورانو ببیندل کول په خطو او اتے نہ پان زخت کان دی پگو تو نو استعمال بے کولو پپریز او تبا تاپ وید تما کو شوید ہیز او سسی دی وڑی اوبا دہر یو بوٹی او غنم گل ور تلا سے خیو پر ٹوٹی یا بچی ادنا ما تو اغا آن کنا بالقسم طوبانا پتما پارٹی کی او لگی دا چوڑو اے تما کوی بوالا لشن چوڑو اے او شیر دن امی غنم گل نور پریدا اے او دبٹے بنا روانا کا وکی دا اے او غنم گل پا دوایا نو پا گوڑونا اے او سلو نم در روپے خرس پر اخونا اے او خوبا غیر دس پینی خور دم او رورا اے او دائے قرز ورہ ولے راشا گورا اے او دا تورو اسرار ماما دا تما کو ایک دے او کرل وخم دے پچا کو احمد قربان پکیر کرو خدا خیر دے سراسر دے خبر وم باٹے کلا اس بٹے روان بھی نقل کلا او دا پینزو سو روپے روڑی چکے ربا بھی استاست مو خدی کے او شیتل رے بپدی چکو کے پانے غنم گل بولانے ناس دا بکی آنے او دا یو سلو دا سلوے اختور پورو رائے او دا سوتری بونو راولے راشا گورا
رنگ بکسی ترپال رنگ بکسی ترپال میچر دا خو تالو خو پے پونے ویندلی پشوڑو او ترکے بوتو جگنا توائم پاک پپن زوزن پے من و شو خشاک شپک کسان شو خاص دا پانے مات ولو او مقرر مملا تللی گرز دلو دبتے دا کزی دو کار پتے کشو او جال دوبی قلقلا لاردی کشو پسل روپے بٹے دما شنگریڈو او دار چاو دا گرمے دینی انگریزو او دا پور میل پاکی سلور سا وطن خادا او دا کیور حق خود دیا تا خام خادا او دا دی پانی پا پیند پیسی چوکوا یہ دا دی کلی وڑو سر ٹیکوا او دا پٹونا ریڈ دا پٹونا برات لی پانی ریڈو کے او د پټونه راتلی پاڼې پرېړو یا په چوکو پورې تړلې بوړو او اومبه پروتو ګلروالو ته رېډو او کې وروې خورم به دچېو سره ډډو او پور مېن ووخله سر کې بګو منځای او کې ور اوم وېخته نیم کړی و په منځای او یا په درېم ورځ به چرګه لالېدنای او دغه ټورو بټي مارو به خوړنای سر بغو خبرات لده چار سدینا غنم گل وطی ککڑی دمو دینا او نره غو خبلا بیا لپخی دلا بیا کاو باو پسی رستو را بطلا نو ترانسیسٹر بغگی ده پا هر زمانا سانی تی بغگی دلو پا سامانا یا خطکی با پا بورو برو رات للا او غنم گل بطی پندو نرات للا او دادل سو بجو چه خوبیت رخیوی دری لڑی زی پراتی ور سرخیوی دری سلور دل تنور لمبا کے دنا یا پینزش پک دڑے راشن بپا خی دنا نو پا آتم و روز بطلال ریڑا ڈکا او دیکھے سیتا گتا قاخو کے بانڈکا نو پورا لسمن غنم بوڑا کے دلا او دا بطول پا یو اب تک اخلاس دلا او دا سلور میشتی امدگا رنگی چلو او غنم گل کر ربا ہر وقت قوبلو اید تورو اسرار مامد اس میں سرشکنا او میرا وسط پاس تور سرشک نسیتنا ہے دا جال ڈوب دا خلی ٹپ دا کنا ہے غنم گل غنم گل غنم پکا دی غنم اکر غنم غنم بوین کنا بیاڈی پوتا چیے یوڑلے بندلے گلدار مزیدار او گنڈلے او غنم گل ورکڑ بو برے تو لبتا منیجر چشو بولے تراو چتا منیجر تی نسل لگی واغشتلے او باقی نوری ایری جٹ کرل بندلے او دا دیپو نائے بخر کرل رجٹے جال ڈوبے غنم گلانی سخوٹے دا غنم گل چه با بندلو تا قتل کنا ویچه خدای اوس پا دیو کم سا چلا تش خالی دا کور پا لونی شربانا چه ایسا پیتا ہے بے او کسر گردانا او غنم گل چه با سخر خوری دا خلا پوری وطی با وقتی و دخ پا لگرا او دا با کور کی اوک دا سی وسیتا او کسو گرالو ور توائی دا سہتا او غنم گل تلی وچر اخلاس وینا اے پدری مورز او پدری مورز برا شنا زنینا نو مزدوران
پتلو راتلو باندې شو تنگ او وچ مونږ بخا مخا اوس کبو جنگ او کی ور وې دارې ډوته پکی بیاي ما او پور مې اون مې سنڈا دماش درتا وای ما تخشاك ويل ويل قلب زماتا شیر دین ویلا جی بخاندا استاد کنا دلیرا دکی غنم اخل مرورا شیر دین ویلی تا خبرا کب سپورا اخیری جلند اکڑے دپرونا او نیا تیرشتا نیا مالگا نسابونا او دیلا دا خبر اکڑے چه گریڈ والا او راغے کی ناستا خسم پا او سلا او دوی مونگ لد خورا کاندی قوامی خواه او سب اکو مجبوری شل را پی خواه او دیلا دا خبر اکی راغے جان درائے او ویچه قوالم کرایا اوس دا ٹیکٹر او زبا یو سنداری دو اس میں ناکام دے او ٹولی ویزے چوز دو دادے ماخام دے او چاری جو چاتے گو او چات رکھ رائے را روانا کشیر دینا یاد لرا ریڈیو چاہتے غوائے چاہتے خرا را روان کر شیر دین یاد لرا او غنم گل شد تیار قل اخلاص او دبٹے پیسے ورن رغلے پلاس او تماکو کی فیدہ نشتہ ٹول نقصان دے او غنم گل یا غنم اکرے غنم دام بیان دے او غنم اکرے غنم مولا پکار دے او چویلی لید تورو کلی اسرار دے کنا شی خید غنم خدی ہے تماکو مکرے مینہ یا مینہ یا مینہ می کرے موینہ کنا او پا دے غم دا غنم گل مور شو بیمارا ویچے زویا پا مختور پا قچی نارا او زب بیمارا امرا و تیمی دی دارے او قدم رشم نو پا واز اخل بجارے او چو مزویا ما خوار لے ڈو ڈے ڈیرا او اخیر داو لگے دم پا پینز سیرا او غنم گل وی مور پاس اخفی پسر کا او خال تازہ کروستو زل پے لرو برکا ورن میں دا اکڑے پالے دادے چی بٹول مزل فیاد اکڑے ہے بڑے دیر وزی وخوال دارو اوے چی زوی رن زمان شجارو او چیو دا شام نظر میں نلگی گی او رست و رضا میں بدن گورا گٹی گی او غنم گل ورطا ویل مور را پاسا ہے یا شہیدان لدے بیائیم سمت لاسا ہے نو شہیدان لسر لے رو پا حق خوا دے او دخوری و تخبائی پا خوا و شا دے او چی حاکیم سے بور لگو کا تلا سنا ہے یووی چی جبارا بخر کا دتا لنا ہے او سر اسند او بات شہرانا ہے او دا حسرت بودے نویلے پتہانا ہے او بیا ایسرے اشنے گولے کرا بہرا ہے او تو رانج بے ورلور کا تپس پرا ہے اوے چی رجی پخ پیا شم لگوڑی او کدے اخور استازنا بتڑی او بے مخ کے غنم گلو ور پسے او پیو منڈا منڈ راغل سر کسے او پشلم روز بیا بڑے پر یاد کوئے او غنم گلتا ہوئے یل جن میں برباد کوئے او دستر من ملان دس رقوا خشم تو او زب امرم آخو پا دیبا نشم پویا ہے او پا غیرن جو خدا نشم جوڑا ہے او قدم رشم نبان لا سمروڑا ہے او غنم گلوی زچ دو پاسی گمورے او سرد سپین او خال دشن زل پی دی تورے او اندر کی تیر وان گڑ لگورا ہے او اکیم لاس چونی ولو ور لدورا ہے او ویچ عمر خود استاس ور لشل گالا ہے زوانا جانا زوانا خزائے مرس کلے پیمالا ہے او جب او خائے چکوی نم مورے او زر دیکھ لور تبیا چنگا کلک گورے ناغے خلکی غاق چرت ہو چی بے او خاندن لخلکی بے جب دا خاندان مخ کی وطارا وطار لکا مارچ دسولی نوزی روزی
او چې موټه ته بچاوي چې د ډاکټر صاحب لا بیا نه هغه ډاکټر ته سانس کوي شانس صاحب دا به ورته ویني نه ډاکټر ته به سانس کوي چا بوته چا به ډاکټر له پټیکټر کې بوځم به نه به چې سانس کنه په سانس کر کې نه جمع کنه دا نو بیا څه وایي اور له ور کو په شربت کې یو بوتل آئے او نو کجا تک سم سم ول په ولا آئے او یو میاشتارو یې او خوړلې ځوان آئے او جال ډوبد دې بیا شو سر گردان آئے او غنم ګلې مور دې زوړې ته ګور آئے او ای نانی دا وای نو کو منور آئے او پتک شاچ ایم بی بی اس ډاکټر دې او ته کې مات په مونارو کار نمبر دې ته په اشتخار کې لیک لیکنا تشریف او تشریف لاو تشریف جو بیا دیره تده مبین کنا هی ده زکام ده زکان ده بادو بریخ چه بیماران ده او جو چه ورشی نو نا جوڑا تی نزینا ہے او چه تو بقلو خو نا جوڑا ود ورشی او داغی غار پکت کرا پسر شی نن خوچ کمیو بیمار ورشی کنا نو سبای خامخا خون بابا لوڑی نای او دوائی چی دخپل وقت ووری موری او بیا غی دوائی نزدخر برابر شی او چی مرز دستلو کالو چاکی پروتوی او باغی کولوی تبا اوش لبی نای او پخورا کے سرا لر غمش اخلاس آئے سمدستی سپینک کپن ور بردوی نای او پخورا کے سرا دہر غم اخلاس شی سمدستی ور تکپن ور غندوی نای او بودے اوی غنم گلا زچی ور شو او بطک شاہیم بی بی سلب ور دنائے او بطک شاہ ور تر اکر زکڑی مشے او بودے اوی وائی وائی او بودے اوی رخوگی گی زمات شے او بطک شاہ دا سے پردک رو لگو چتا او زوان خزے کین والا نیک سی رتا بوده ای شده ده ولی موری شاشکر شیف خورا نگه داشتنگا چل موری دادی و پسی وردم چه داکتر سیف سشو داکتر سیف یا داکتر سیف داتو سکوی دا خود یا استند چه پسی اموتوی سفا کون آقا روز می دا لالدین شابدین لی جکسون نکریو ندوان امرو شیویو بیا می استند لا چالنه لگولی خیره ندا سفا کون می دادی شوی خود اینی او بخی آقا او زمان مور لگ نمبر چه پلیره چه خیل آج را هی پا بوتلو کس سرش شربتو نکنا یو میاش نیمه دقا گوله اوشوی او بوده بیا ورطا شورو که پر یادونا او غنم گلوی خده گو تنگ را مقردونا او پویا نشما دمور پا مردونا او منیجر پسی وردم سر دی روتا او منیجر با پیسه را کی دا زمانا او دیچی لال منیجر تا شار روز قطعا او پا جلاو پا پر یاد و پا خبگانا او دا قاسم پا پول را پری و تو یارانو او را روان چی او پا خوشی بیا بانا او چی دا گاڑو لار خواتا رسین دا شای او خوبی اولی دا پلار او روانا او خوب کی وای او وکیم دا خار رغلی او دی زما دا روز او دی زما دا مور دا رند پا رغلی خوڑی مو بخا زاغ دا کری ما نن راغلیم سبا بدی ما حکیمیم دل جری دارو کوم دا توری دوا کوم دا توری که دا توری رشتا تیر وقت ما زمام جبک غاخونه نشتا جبک ما تا قسم قسم دوائی دا وقتا ستو تبا پتنی چلا کم کم دوائی دا کم کم دا کم کم دا باکی دا ما سرا پتی خانه شتا جر لرگی شتا آنم گل شتا اسٹیم بول شتا پتر لاک شتا مراملاوی تاریاب تارا وغیر عرص شتا ستار رباب منگی دوکلے باجی تو نشتا او دا تو رو بوزا گم پکشتا مرجان او پیروزا دوا لریم لرما راشه جان علم دادا هندوستان پا تو رو غرونو کشتا دی او بل زیکی نشتا دیکھ وکرو را تا تسو تکلیب تی زما خو مور نا جوڑا دا ها مور دی نا جوڑا سوانا وورا قربش دا چاوی مال دی راشی چوربش دا چاوی مال دی راشی چه اخلاس کم دا جن دا پا دوا باندی خونا او غنم گل ورطویر مور می دا نا جوڑا دی حکیم ورلا بیونی ولا سونا سب پیش فی
او غنم گل ورت ویل مور میں بنا جوڑا ہے دے حکیم ول بیاونی ولا سنا ہے او زری جبا ول اونی و پگتو او بیستر گی ول چنگے کری خونا ہے او وچ تے مور زوانا جن خزا ہے او عمر ساز شلکم درے سو کڈنا ہے او کدی روزے لک دروزے شڈ سپینے نور تے نشتا دے پتا کے مرضنا ہے او چ پلڑ او چی پلوڑا خیجی سپینی دی خوگیگی او نارنج تا دی خلاسی و بو بکیگی چی پینزه سیر راشن او خیگورا بیادی زرطا دوڑای نو برابریگی دوائی در لیل نکم غنم گولا دا بدیل را پیدا که شاب از غلا سه دوائی دا کم زین لورم داکتر سیب ورشا او پیو من دبانی ورشا نو چرتا ورشا ما تو قرات دوائیو خیست سیر را پیدا کم دوشا یو من دما د تور مارخ پی سه د تور مارخ پی زغو دا چرمخ که نم یریگم او شپک دردن دا اگه دا توری چرگی توری اگه توری اگه خو بغیر دا خرابل سو پوری نی او نخ گزه دا که دا چیندخی والا اخ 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 دا خو من کرشتا مات پخوانی کل زانگو آوی زانده کری وا او سلور درجن دا سور چرگ آخونا ده سور چرگا خونه او ده چنچنه پیت گراما او منکر پینزه لنگی شیوی دی دابم راولم او ده اینزر گلونه دو لستوکره بچ پکی وای دابا کمزه گورم ده جو ریدو که لست پوٹا والا شپاوس گراما وینه ده گونگت بچه داده سوه کمزه او دری کلومیتر ده خر لکه ده خر لکه دری میلا دابا کمزه او ده خر کرونه دا خو نشتا او دا ماشی مازغو اتلاس دراما والا پیرا صاحب اتلاس دراما که خوچه دی پینزیش لاکا ماشی رازی او دا نسخی راجا مکا او دا انقا دا مارغ جالا و تا سمدستی لوگی کا گینی مور دی مری میدائی کا اچانی کا او دا ملالی دا باغ دا گل دا پانی شبنم ورلس ورلس گرامو بغل بیل کی رولا دا نسخی پکی حل کا دا دینا بس جور شی سبا جور شی سبا جور شی ما جونی حروح میشار شمبوکا با تیار شید دینا او دا جند دا پلوم رتی یوی و گوله جوله که سخر ما خام دویش گوله پا نارا ورکوا او ما خام و پس اتا برقی دا وی دا کوی غطی غطیس که پا ریزی اسا دی دادی طول عمر دی نسو خوری او ندی سسکی او ندی خس خبری که دادی سوی او خبریم دی نکر او ندی گردی انشاءاللہ چه دا دیگم با اخلاص شه سیف بس دادی ورزم لنگے میں پخ پوکلا اوخ پے میں پسر کے دادی دادا وی را پیدا گو اے غنم گل چی جادت واغش دا مورا کنا پورا درے کال منزل یہ اوک گورا ہے او غرز دا ہو رسے دا پیو زنگلا ہے او چی اکرلو پیند کال منزل آئے او دی زنگل کی او قلا وڈے رو چتا ہے او یو انسان تے معلومہ نو پتا ہے او دی قلا کی او زوان و راکا رشو ہے او غغدم دا غنم گل پنندا رشو ہے او دا خائص بیز سوم رکو سی پتا ہے او او گے کوم دوم رن لرن طاقتا ہے او سپین زل پی پا مخ کگی وگے وے خوب دی سپا نرے لکا برگے وے او سپین روزے لکا دروزے زلے دلے او لکا پروے بدا شون زنگے دلے او پجبین کے مزاں اس رنگ خالکا ہے او لکا سوکتا بخیز وڑن پا دے والکا ہے او لویا پوزے پا شانت دستور نبائے او پرشید لے چراغ لے پیزوانی بائے او پیڑی شون لے لویا خلے لکا غارو اوک دا جب پشانت دخا مارو او خرور بلے غلو ولے کند تارو او پروت پا پندوے دا سپین زلپ تارو آر یو غاخی و تیرا دا یہ بے پالو جڑستر گی و تاخون دا دے والو او بل پا پوزے دا اس کلی نو بل پا پوزے دا اس پن چار گلو او دا دا دی دا مشر خور دا جرن دے پلو او بل اسر اننگی و لکش ناز او لاچی دی با پخاندہ کو کم آواز او دا سینی باغ چیوا دا غنو او غنم گل باندیا شقشو دا ٹکا ہے او نورانی ما شقشو ور تور پی
میخا او چ دروایا کارے دلال کمیخا او د بی بی کلال ش او د بی بی او د بی بی نوم او د دی نوم بی بی کلال شادات گیوا او غنم گل لرا روان فصل گیوا او غنم گل چکولی د د جمال او وی چ کلا بیکم ندی وسال او شادات گے وردی نے اوکڑا تپو سنا او دی وی دریم او دی وی اوگی مراوڑ خان کنا نہ غذر یو ٹوکرے و پخوانے او وی ڈوڑے پکی پرتی پروس کنے او یو خان کی ورت ڈک دغڑو او دا وڑی مترا خچ درلو او دی چی اوخڑ وے تگے شوم پیشانا او اگے وی دل تچین دا مہربانا او غنم گل چی اوب اس کو نہ ادشو او چرا پاس دینو تم سامان میں سشو کلے ودشو چرا پات میں ندم سامان میں سشو او شادت کے وتب او شادت کے وتب یاوی نو شادت شادت کے وتب ما پنی کا اخلے او بل طرف تب قدم زمان نہ اخلے او غنم گل وی سنگ خلاصم اے زل پورا سو کی شادت کے تلل یما یاد کلال جی نے مختے یا روغنے رس کرو ور کنی دینا یاد کلال بی بی شونے یاد خانک جی یاد دے غار یاد ابو سالے بلے اس مم وینا یاد کلالی بی بی زلفے یاد مومن دا وطن کوئی بیاست چ پخرو ایک وی لوڑی مبینا یاد کلالے اس نن کون کا او یاد تورو اسرا محمد نصری لکھنا ہے یو لتی پدا خدا سی لتی پدا چیو نشی اون هغه پر ریل گاڑی کی لاور تا سوخ لاور تر روان نه خوب ولا پلار ورغل دی خوای کو سر اوس یو سلیم لاس ناس تی پسیډ باندې دیغه ته و یار چې لاور را نږدې شنو مارا پاسه و دا نشی و ته هغه ته بالکل چې کوم وخت لاور را نږدې شنو نشی اوړه کو یلکه پاسه کنه لاور را نږدې شنو دا نشی چې را پاسه دنو د خوب نو سترګې به پټې د خوا کې اوس پیم لاس دا غنه ټوپه پروت و کنه غم پته ته و نو ټوپه ته پروت و جوړه بس دا ټوپه را غشته په سر کړی دا بس په یغه وخت ته را کوشي چې سمنځ مزالې کړی وي نه کې ځان ته کتلی نو سپې ټوپه په سر و واپس راغ سړی ته به وکو په پردیس اړې را پاسولې زره په دې په ډاګه باندې پرې کېم یو قوالی چې ډیره خښتا او مزیدار قوالی دا دنیا دل پہ دنیا کے کنا تواریخ میں دے قتل پا منیا کے ہے بد موایا ہمیشہ دوی صفت کا وا کیا بد وائی نو دان بفے دنیا کی میرا اس بار والی باندے قربان دے زکا اسی نن تنگی سرا بیدیا کی اے پلالونو کی اولال قلندرہ بے بہا ڈک دک مال قلندرہ پلالو کی اولاد قلندرا بے بہا ڈک ڈک مال قلندرا تابل کر پکچ کول کے سمندرا دے تابل کر پکچ کول کے سمندرا دی دنیا تے یو مثال قلندرا بے بہا ڈک ڈک مال قلندرا او دی دنیا تے یو مثال قلندرا بے بہا ڈک ڈک مال قلندرا اے پلالو لو کیو لال قلندرا بے بہا ڈک ڈک مال قلندرا قلندرا بے بہا ڈک ڈک مال قلندرا او دنیا زند زل جلال قلندرا بے بہا ڈک ڈک مال قلندرا او پلال لو کی اولاد قلندرا بے بہا ڈک ڈک مال قلندرا او پلال لو کی اولاد قلندرا بے بہا ڈک ڈک مال قلندرا
بهاردك كمال قلندرا انا كاميرا واس كبدي كي ولي كدا قصندر خانند سختاي شنو راكي ما تفال فول ده خوش روز البلد فارت نسوالك مس مدتين هادي بزخد وايه فصيرا غليا ما دغبوشي بزقور مناجو امور دفار داغي غالي تراشم تابا واخلم شازاقينو مدام ستابا ديدن پسي زما بويسترگي دوی رانجي منشتا چه تيار کم سنگارا سکارج راندي لولم چه رانجي کما تيار سکاري پا اوخ بارك غنم گلو دل برنو دا جراندا با وچرتا چه منو روخي جو پس برا کلالي خاپی روی زما خور دا منزمينو دا جراندا دا حقی دا مخي سپن لکس بغمي پلالي نامد دا تورو اسرار مامدا او روو تا پلال پایزد کی دا ملمدا هی دا پلالي دوان استرگی کنا هی غلی دیخ برگی مٹھی گرگی دا بودرگی پا کورکی چرگی نوری نساتم مدین کنا او دا کلالي منزمي خور وپلالا او چی پراتو دا غنم گل شل خوشالا او دا پلالي دا خائص پاس صفت کما او اوخ پا بڑان پتیگی حقیقت کما او دا خانک پشان شی شونده وی اخونا او دا قچره دا موگو پشان خاخونا او نرغاله دا اوخ پشان تی دنگا او ولی زبا پسته نسوزه گم سنگا دا یار دا میخی پشان رنگو ده هزل می باد رنگ دی پوینو رنگ دی بلتون پی رنگ دی او پار رنگ دی پتانگا کی پسی زمکنا او دا پلال شادرگی اوی اخوری او دا ستار پجرند والا وک گوری او دا وردم چیز او دا وردم آچرا پریک دم موتیازی او غنم گل تاثر او غنم گل تاثرشتا نئی یوازی او غنم گل پدی خبراش حیرانا او چکات دستی جرندش وربانا او جرند دا سی آواغی را گرد دلا او دا رانجو بوجه کلال ڈک بلا او سم دستی پی بیا آواز وک پلال اوران جوڑ شجرن دا بند کرک لالے او دی او سٹ رانج پا اوخ را بارو او دی او سٹ رانج پا اوخ را بارک دیا روز خطی غنم گل خواب مدارک او دا ملال دا گلشن شبنم چی غالے او دا با آغزین روڑے کتلالے او یو ویختی ورلا ورکر دا اربلا او ایدم لان چا پیر کپ یو دل نچ ہر کل راغل سخت پتا باندے او دے وقت تبت پرونی سے دلاندے او زبتا تا ازیرے گم پا خدمتا او پس تا آغی با دے مور کم پا شربتا او تا چیز دا سی زمون مشر خوردائے او لا خاون نکڑے ندے چی پا کوردائے نو دا آغی سربت شید مگیر او چیز دی زم خد خشا ہوا گیر اے اسرار مامت Hey, Israel, Israel, Mama, da ganam gullal. Payo gir ki pao ya mila manzala lar. Da ganam gull, da musapre, da oda ishak misre. Aoza da kalali toro dalpo. Hey, usum, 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 ubra ula shabe. او غنم گل اکاو یا کال مندلا او دا پتول لار اخلاس کی یو غدلا او رسین دا شد زنگل پای بغالا او دا قلاخ او دا قلاخ واکی ملالا ببلالا او دا ملال دا خائص بس سپت کما او که اکرم عشقان باپ زخمت کما او سپین غالا کرکڑے زلپی بیاستے تو رس پگے لکا گڑے پکی ناستے او چشان بے اربل پگا خبر کو او بیا با پشم یہ دا خبر
خورو تیلو ورکو او خړې زلفې به ډکې ری د خورو او سپین غاښونه یې چمبړې وې د خورو او چې په پیړو پیړو شونډو به خندل او میلوګان بتې د یرې تښتېدل او لویه پوزه بوساړه پوزه کورې او لویه پوزه بوساړه پوزه کورې او غنم ګل پسې د دې ما زکوریو کنا غنم گل پسید دی مرز نریو دیر کسانو ورطل او دیر کسانو ورطولار جبل پلاس او ورل خال تازه کوی پا جبل پاس دیر کسانی دن نکریدو کشتولو او مقررو جالو دوب تاریخ لکلو او شپگو تنو رشتو زلپ پسی وڑلی او چملاگانی پا بریتو ویترللی او دسینی چمنی دکو دا ازغونا او غنم گل ویکار و اقلم دا بزغونا او موری او مخی تورو پا مثال دا تبخی او پوری کری او شپگ من سرخی او وگی چوز او وگی چوز پوز بیگل غٹن ننگی او اننگی پا مثال چودی منگی او بازی وید سنم لبی چواری وی او چی لازن ای کوپرا و ننداری وی او چار چابه بشر تا وکاتنا او کالو سر با بیا پز مکا گرده دنا او آغا باختی دا ملال یادی دلو او شاگو شادو گانو پا خاخونو گرده دنا او زیپا زیپا کی پلوسی کی کرده رو او دزدو زانو ازغی اون پا کی چافی رو او گندیری او بیکر اون پا کی بیس یارو او گفتو با پا کی اومنه وی ٹول گلدارو او گرم باد پا گرم باد با لگی دا پدار غاره او پا کی ناست و ملال چنگی داره او دا تورو اسرار ماما دا عشقان شو او دیچی او بلکولی دا ورل روان شو شیخ رابا پیوز دا عاشقان یو بلتا مصرک یو سنگی اور دا وی ستاز دی چج غوگونو زار شم کنا ہے لگی لگی دی دا دی پیڑو شنڈ شما ہے ملالی اوی غنم گلا غنم گلا کو دا گو گلا می لگی در پسی دینا او غنم گلو ویل ملالی زلپ پلال دی پغی که طولب ما ملالی اوی غنم گلا یا تبا دی کلا زبا هم در سر دما او غنم گل ویل ملالی خوشو چی راغ لگنی زتا پس اتلما او دی چی دغا مشغولا او دی چی دغا مشغولا او گورا یارا دغا و خورا روان دا جین اپلارا او دب دها غبا او دها غبا سسی پد دها غبا سسی پد شان شوکت کما خی کما سامی آن با پخی بد کما او پا یو ملکی پس بریت رستو ربانو او سب وائم غنم گل بل ارزانا او غنم گل چی اولی دو غنم گل چی اولی دو و ایوانا سوکے دم لال سر گرد پکو سوکے او غنم گل خدای دالو یا بلا او دغا وقتی شورو کر بسم اللہ او سر دلان را گزار شو دہ بتا او خوب او تختی دا گوری برخ کتا او نم لالن او نکلالا نم لالن پلالا او اسم نوزان خبر کتا اخوالا او دا قاسم دا گدر خوشی بیا بانو او دا دے گاڑو لار پا دشکرار والو او غنم گل بیا بطل کرم غنم او دا بٹو تما کو بلکل نکرم او غنم گل چپا توبو توبا توبا او دا بٹو دا تما کو توبا توبا او دا تورو اسرار ماما دا زمان دا ہوئی او قصا ختم شل دل دا کی دا مدا کیسر دا ملاوی دو پتا یاد لارے کباری بازار پیخور خار دا گل کریم او دا حضرت کریم دکان او پیخور سنیما سر دا شاوری خان او تجاول خان سر با پوون نمبر دکان کے ملاوی کی او دا کیسر نمبر 28 تے اتیشتم نمبر پتا دا یاد لارے
لگا نغمه شه سر بتا سو باقاعده په کورونو حجرو او جمعه نه جمعهتون کې نریشه زه په ځای غوولې شه د اس قسم غلطي خبره او اس قسم خراب وینا پکې نشتا باقاعده غي سره آزاد طبيعت سره اورې دي شه پیشکش دا میرا واستنګي والد نو لاول شروع به ما اوس دا خبرونه کولی شي اقای والیم کوم ولامات کو السلام علیکم دا ریډیو غپ شپستان دی دا میراوس ټوکینا خبرونه وری دا پیښور غیر چاپیر علاقو جندو مارو په یو عام جلسه کې د تقریر کولو په موقع پبلک ته اواز کړی چې موږ د نشې په حالت کې کوشش کوو چې د خپل بدن اور اخیستون کې جهاز په اوبو کې وغورځو خو داسې هم وشي چې کله کله د مجبورۍ نه موږ په اوچه سمدستي لوخړه شو نو تاسو دا مهرباني وکړئ چې زموږ نه لوېدلې پورزې راپسې فوراً راټولې کړئ او پسینې راته واچوئ که چېرې د جنډې د ادرولو موقع درسره نه وي نو کنډتار قرآن خامخا چاپېروئ ځکه چې دغه وخت زموږ حالت د شهادت نه څه کم نه دی اوس پوره خبرونه واورئ پرون د فضلي مهاجرین هغه خړ سپي په یو بیرنګه چیټی کې د قاسم سپو ته غپلي دي چې تاسو دغه ځای پراتي یو ګیدړ درنه د کوره چرګ راواخلي او زما په علاقه یې راواړوي زه د چرګ ټغارې اورم د دې چیټی په کتلو سره سمدستي د قاسم سپو جوابي دولې اوښکې او وویل چې پخوا به دې خلکو غنم کرل او ډوډۍ به یې پخولې موږ ته به یې هم راچولې موږ به تکړه اوس دا خلک شولې کري او روجې پخۍ زموږ په خپو کې اوبه پیدا شوي دي په ګیدړ پسې چې دوه قدمه منډه ووهو نو زړه مو ناقراره شي موږ درته ګنو په دوبچه کې غلي شو چې خمسا دمه قراره شي نو روزو او په زوره زوره وغاپو او بیا دیوال ته ډډه ووهو او سملو نن سخر د اکوړي جناب فریدګل بټیرباز د اکرم بټیرباز سره په یو غونډه کې د یو بیل تنظیم پاس که د تمامې علاقې مشر سیکرټر جناب حضرت محمد بټیرباز ته بټیرباز نعمت آباد ته خلکو د نعمت آباد کلي خلکو ته دا خبره په ګوته کړه چې زموږ احتجاج صرف په دې ناسازه کار دی چې د بابېنۍ عجب ګل کلي رضاخان بټیرباز سره د نورو ډېرو بټیربازانو د تورو په میرا د شپې په جالونو حملې کوي اوس زموږ نه پاسېدلي مړزان نیسي دوی دې سم شي ګنې موږ به د کړپندې سجاول خان بټیرباز سره رابطه قایمه کړو د دې چیټی په جواب کې د شهید منجور بټیرباز سره د ټولو زامنو جالونه راواغستل او په شپېته ایکړه غنمو یې وغوړول چې په دې د ګلبندۍ اخبارواله خبر شو نو د کرکونډه نوروزی بادر او محمد جان بټیرباز یې خبر کړ هغوی نیمه شپه د بونس یو سر د مراټي په جرنده پورې وتړو او بل سر د جګنات په بنګله پورې وتړو هر کله چې د چیچیانو کورونو نامور بټیرباز خبر شو نو فور یې نسپي راپرانیستل او لرونه یې راواغیستل وی چې موږ دغه بون ټوکړي ټوکړي کوو د دې حمله کوونکو نومونه داسې دي یوسف بټیرباز ایاز بټیرباز او نیمشا بټیرباز د دې په دې ناسازه حرکت چې د شمنروز کلي قاضي خبر شو نو اعلان زامنو ته وکړ وی چې پاسې ای د وطن روانو دشمنانو مقابله په مړانه وکړې دوی د اعلان سره سمدستي بولارې را اوچتې کړې او د رسالپور د جیازونو په ډاګ یې وغوړولې د دې کشالې اطلاع چې څه وخت د حضرت محمد بټیرباز نعمت آبادي ته میلو شو نو پټول یې بد وویل نور نوې تازه ترین خبرونه راغلي چې د 1981 د 15 میاشتې په 19 تاریخ د اتوار په ورځ په کباړي بازار کې د تمامو شاعرانو سختې جګړې راغلې وې خو شیخ دوسلی نه کار وانغښت او ټول یې په کیسټونو ګیر چاپېره وویشتل پرون یو غیر جانبدار فنکار کباړیانو ته د تقریر کولو په موقع اشاره وکړه دو اووی چې فنکار محمد جان سره د خدای خو کې چې د دې دا سخته کشاله اواره کړه ځکه چې د وړو ډلو ته به ډېر سخت نقصان رسېدلی وو نن سخر کاڼي کباړي حکومت ته د دې خبرې زور ورکړ چې آیا د پاکستان سوداګر د غیر ملکونو مال راغواړي نو کم قسم مشینی پرزجات چې ما سره نشته زما په ګودام کې د اوټلونو ماتې سمسه شته چودی رکی بے سوری چینه کونه بوڑے پیاله شتا نیمشی وی پرچونه مات تاله چا بیان کولالی کندولونه د سیکانو د زمانه بیلاس کی چاړو یو زور چاکو هم شتا
د وینې نه روښکلي شوي اسپنج زاړه مالوچونه زاړه مالوچونه شته درې مارچیسونه شته خو تیلی پکې بیخي نشته زاړه بیټرۍ زاړه دوه پرتوګونه هم شته خو کمیسې پاکستان کې نه میلاویږي نو په دې وجه خریدار نشته یو د زړې سپلی تلی او یوه روغه سپلی هم زموږ په کبلخانه کې میلاویدی شي بار دې سره سره د وړو شپیلي یو سوان دوه ډبرې ترخه شته او اره خو بالکل نشته دوه خخت زړې ټوپې یعنی تمام ار هغه سیزونه چې په بازار کې نه میلاویږي خلکو به وینې کې راغورځولي او ما ترلاسه کړي دي زر تر زر راشي او زما نه یې واخلئ زما د ګودام د مال د ډاک په ذریعه تاسو ته میلاویدی شي نو دا ټیلیفون نمبر یاد لرئ فون نمبر 888-1014-87 عامو سوداګرو ته اطلاع ده چې دغه سټور ته تشریف راوړئ ګنې لس بجې دي صادر پې غوړوم د منډې پته یاد لرئ د قصه خانې شاته برای راست وینې کباړي بازار د ګل کریم دکان ته مقامک د مال مالک کاڼی کباړي دا ریډیو ګپ شپستان نه د پښتو سنی خبرونه ختم شو دا خدای پامن دا بدرکه ویلان وری دا خنجر کلینا جانور خبر را کوي چې جانور ماجګر کې اختر کې پچکر کې پیښور کې رخصه وي دي چرته پښور شر کې لروبر کې د چا نظر کې راغلي وي نو مهرباني دي کې په دې پته دي خطر ولېږي د جانور کړوړو صدا سي دي جامع غوستي دي جبه پښتو وخي چې خواندینو جبه یو وخت یو بل وکیل لکه د مار زیرازي چې غاخونه د سنتیس په ګولو الوتي دي نو پته یاد لري ضلع تحصیل پیښور تانا کا خبر داخانہ زورور کلی خنجر محلہ بنجر نزدے سنجر جانور ولد جانزر اعلان ختم شو اخباری سرلیکونه کم کیسټ چې د جنگ په دوران کې تاسو نشو نو سم مختلفه پردې د لانچونو په کونډو د وینونو را بهر کړی شوې دي او د کانی کباړي پاستور کې په صدر غړول شوې دي جنگ لاهور زمون نمائندگان لګیا دي صدروغه خبرې اترې کوي مونږ امید کار کوو چې روغه اوشي روغه جوړ اوشي به د سشرتا انجام پېندې د پیښور ټولو رکشي والو حکومت ته خواس کړی دي چې د ډبګره اجراګانو په پیسو کې زمونږ رکشي اکسیډنټ کوي دوی دې د سړک په یو سیټ رفتار کوي په لار دې نګډیږي ځکه چې دوی چینګ وینګ زی انقلاب ملتان د شمنروز کلی او د ګولان خلکو د خټ کلی تور ترکان ته خواس کړی دي چې تاله سوکڅه کار وروړي نو سمدستي ورته خان د ځکه چې د مخ او د سټ پته دي د غاخونو نه لګیږي انقلاب پینډه دا چوپالونو د قوشا خلک دا کار کوون کی د کیسه ټوغلا برناقه کوي الپلا پیښور موسم حال ګل کریم خان دا اوس هغه موسم شروع کیدونکو دی چې ماهران با د گاډو پاستر هندوانو او خربوزو لا د شکرې نوستنې دم په دم وخی او پانګورو کې بدا مچانو ظاهروم ډیر شي جرمن طالبات ټیکی و کریټ ضرورو دا په خبر په غیر چا پیرا سړکونو بازارونو با درشکو پرش پرش زیات شي سخر د نور خاتنه بروستو باټنګل پرو پیسیر وی او ماخان د نور پر واتنه بمخ کې پشپګنی سیر وی زکه چاغه بچی چرشی وی نو عزتمند اوریدونکو اوس تاسو ته موږ د غنم ګل د بټه داستان وړاندې کوو د دې لپاره دې ګرانو رونو فرمایش کړی دی د بالا اور مړونا محمود شاه ډریور زوړور او دلاور سره د نورو غویانو دا لونخوال شیخانو نه فرمایش کړی دی محمد عمر دیقان اشرف ګل بیا سره د نورو ملګرو او د چیلندو کلی نه نور محمد درغل عمر دین لوهار او نورو ډیرو چرګانو او دا انیزو کلینا سردار خان کبړمار سردا پوکم پو باندې او د ګرګر کلینا ګډ ماشين والا د ورو د بوجه پټ منګکان
او د پینډې نه پرمایش کړې دی اقبال سنبال ملال کا ملال کمال خوشحال مشال سره د نور عمرورو او د لاور نه پرمایش کړې دی لال دین ګل دین جان دین شاه دین صاحب دین شاه داسری صاحب دین ور سره نور دینونه او د کراچۍ نمبر 2 نه پرمایش کړې دی عمر شاه ګلاب شاه سیدان شاه روغان شاه ګل شاه سره د ډیرو ګلونو او دامبر سر نه پرمایش کړی جوهر لال سمر لال کمر لال خطر لال جبر لال ور سره نور ډیر سیکان او دا ډیلی نه پرمایش کړی او داس کر داس کوزو پاس مټه لاس لورو غاز بے سواس سره د ډیرو غمونو او د مردان نه مردان نه پرمایش کړی دی تورې جړې خانې لنډې خړې سړې تړې چپورې تړې ور لړې او دا تورو نه متاباد نه پرمایش کړی حضرت محمد بټیر باز او د شیخ یوسف دونه ګل دمیر لوهار وختنه کړی دا خانو دوی دی وری وس د خپل خوخه داستان او شیخ شیر محمد یم پرمیش کول کول ریډی کول رحیم کول باچا کول ششتی کول عمر کول خان کول تازه کول د یم پرمیش کړی بس ته دې کړو کول چا ما ګرانو عزتمن اوریدونکو روغو تخاخه ورلان لباسی خطو سلامت کا ولی ناشے دٹے پروں باٹنگڑ نقشی باسی لرے لو بے ترس دے سوزم پانگار دا لرے لرے نا اولتا ترس چوینې زور په زار د لر لر نا خاندي او خاندي چميار د لر لر لا او خاندي چميار د لر لر لا چوینې زور په زار د لر لر نا او خاندي چميار د لر لر لا او خاندي چميار د لر لر لا چپل ورته نزدې نزدې دیر مې کو چپل ورته نزدې نزدې وې ګنده پتار دلری لری نا او خان چمیار دلری لری لا او خان چمیار دلری لری لا چې وینې دوړ په زار دلری لری نا او خان چمیار دلر لرلا او خان چمیار دلر لرلا چپلو قتل ماتا او مالارتا چپلو قتل ماتا او مالارتا دخپو نشو گزار دلر لرے نا او خان چمیار دلر لرے نا دخپو نشو گزار دلر لرے نا او خان چمیار دلر لرے نا چوین زور پیزار دلر لرے نا او خان چمیار دلر لرے نا پمیش غار غار دلری لری نا او خان چمیار دلری لری لا پمیش غار غار دلری لری نا او خان چمیار دلری لری لا چوینې زور په زار دلری لری نا او خان چمیار دلری لری لا قلم می پورته کو وای رحیم ګل قلم می پورته کو
می کاشار دلر لرنا او خان چمیار دلر لرنا ټول می کاشار دلر لرنا او خان چمیار دلر لرنا چې وینې دور پہ